بسمِ الرحمن الرحيم. یو ورور پوښتنه کړې ده، وایي پر هغه قطعو چې قرآني آیاتونه یا د الله عز وجل نومونه لیکلي وي، رانیول او خرڅول، یو ځای او بل ځای ته په کانټینر کې د نورو شیانو سره لیږل جایز دي او که یا؟ د دغه ورور د پوښتنې په جواب کې باید ووایم چې قرآني آیاتونه خو ټول عمر پر ورقو لیکل کېږي، یا د قرآن کریم په شکل، یا د یو صورت په شکل، یا د یو سپارې په شکل، یا یو قطعی چې یو څوک ورته ګوري، په لاس کې نیسي، یا یې پر دیواله باندې مشلی، البته چې محفوظ وي، هغه ته ګوري، د الله نومونه وایي، یا یې هغه آیاتونه چې باندې لیکلي وي هغه تلاوتوي، تا خو جایز دي، او د دې شانو خرڅول او رانیول جایز دي. البته د تعظیم خبره بیله ده چې کله یو څوک بل ځای استي په کانټینر کې، نو دا ورباندې لازمه ده چې په داسې شکل یې واستي چې توهین یې ونیسي، بې عزتي یې ونیسي، او څوک چې یې رانیسي هغه یې پر یو داسې ځای باندې وځړوي یا داسې ځای کښیږدي چې هلته یقین د هغه آیاتو د حفاظت وي او د بې عزته کېدو خطره یې نه وي. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.